د وړوکی اختر په دویم ورځ د خیبر پختونخوا ضلع لکی مروت سویلی سیمه د راپیزو پولیس په تاڼه تر سره شوي ځانمرګي برید کې څلور تنان مړه او پنځه ویشتونه زیات ژوبل شول او بلخوا چاودنې د لاسه تاڼې سره نږدې پیزو بازار کې ګڼ شمېر دوکانونو ته هم زیان ورسېدو. ځایي خلکو وینا تر مخه اویا دوکانونه په مکمله توګه تباه او سلو نه سوا دوکانونه په جزوي توګه متاثره شول. په ځانمرګي برید کې په وژلو شوو تنانو کې اتوي شکالن اشفاق نومي تن چې کوم د څلورو بدنصیبو خویندو یوازنی ورور هم شامل و. د اشفاق په هکله د دوی پلار وایي د اختر ورځ وه، بیا به دوستانو سره دو په یو ځای ناست و، بس چې داسې دس پندره منټ وتو نو لایټ لاړو، اټ بجې به دلته لوډ شیډنګ شروع کېدو. بیا دس پندره منټ چې نور وتل پسې نو یو قیامت راغلو چې موږ ته بیا هیڅ اندازه نه و لګې. بیا چې بار راووتم بس په سرو وینو لړل په روډ باندې پروت زما بچی و. بیا ماته د خپل ځان چا اندازه نه لګېدا چې زه به اوسه کړم. خو شکر دی بس هغه ګاونډي دوران داد را وکړو چې یو ما سره پیک اپ کې تر هسپتال هم ورسولو. خدای بس الله ته بللی شوی و، الله دې بس زما نه راضی شي. خدای پاک دې دته جنت فردوس نصیب کړي. بس الله تعالی دې هغو سره خپل جوړ شي، الله تعالی دې هغو ته هدایت وکړي. که هدایت نه وي خدای خو دې دغس نیست نابود کړي چې لکه څنګه مونږ نیست نابود کړو دې وطن نه. خدای دې دو کورونه هم دغس نیست نابود کړي. زه به نور څه وایم. ځانمرګي برید کې وجلي او ژوبل شوي او متاثره دوکانو او کورونو مالکانو ته تر دې دمه د حکومت له اړخه هیڅ قسمه مالي مرسته ډاډ نه دی ورکړی شوی. هر ځای کې چې دماکه شوی د حکومت اعلان شوی دی کړی دی چې د زخمیانو لپاره دومره دی او چې کوم شهیدان شوی د هغې لپاره دومره دی، خو اوسه پورې حکومت دا اعلان نه دی کړی جی. د دې تر څنګه ځای اولس په بازار او آبادی کې د تاڼې موجودګي باندې یو ځل بیا برید اندېښنه ظاهره کړې او ځایي خلکو حکومت څخه یې د ښار نه یې د تاڼې منتقلي غوښتنه کړې ده. دا تاڼه دې دغ ځینه لرې شي. دا تاڼه بالکل لکه سیټي په مینځ کې ده. دا ګاډی بالکل په دې ځای باندې بلاس شو. او که دا ګاډی تاڼې ګیټ یا دیوار ته رسېدلی او که نه نو اخ طرف ته به ټول کلی تباه و. خلکو ته ورپېښو اندېښنو او د تاڼې منتقلي په هکله هغه ځای په تاڼه کې موجود ایس ایچ او مراد خان صدا وویل. دا مطالبات خو اوس شروع شول په دې چې نقصان شوی خلکو غریبو خلکو ډېر تکلیف ورجوړ شو. او د هغې نه بعد دا خو سرکاري خبرې وي او د موږ افسران خشته موږ خو چې تاڼه که دلته وي که غره په سر وي د هغه کوم عوامې خدماتو کوي ډیوټي پکښې کوي موږ به وي پکښې. ځانمرګي برید متاثره خلک د حکومتي امداد او ورپېښو اندېښنو مسلو هوارولو په هکله حکومتي اقدامات لپاره منتظر دي. په دې برید کې متاثره خلکو د حکومت څخه دا مطالبه دی چې په دې کې څومره ځاني او مالی زیان شوی دی د دې د حکومت ازاله وکړي او په خصوصي توګه دې ځای په ښار کې دننه چې کومه تانه دی د حکومت څخه د دې هم مطالبه کوي دا خلک چې دا دې د ښار نه شفټ شي او بار دې جوړه کړی شي. کیمرامین عدنان سره نصیر اعظم خیبر نیوز دراپیزو لکی مروت.